الله الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله دستړي ژوند 520000 باندې ما یو یو انجکشن والی ویس امپروومنٹ زمانه را لې السلام علیکم وعلیکم السلام ورسته تک زما سره ز د ټاور غردن مزیر فوز کې مسر پینځه کاله ما علاج وکړو د پینځه کاله لمبا دی د الله لاک لاک کروڑونو کروڑونو شکر دی ما پینځه کاله پس په ولاړ باندې مونځ وکړو دی دم سره دی الله دې خوشاله ساتي هغه رب په برکت او په مولانا په برکت سره زه شکر دی ډیر خوشاله یم سره دا دویم دم دی سر دما نا ما سیمچ والا ما باندې بنیاد وستو پای ماریانو او پټیسټونو باندې ما سر پورا فالو نه ني اچ ز چر ډاکټر لالا شم اپ ټو اسلام آباد باندې ما علاج کو او زما یې امپروومنٹ نه راو شکر الحمدلله زما دې دم سره د الله لاک لاک شکر دی ډیره گزاره شوې ده لکه د یو دم سره په ولاړه شي مونږ دم په ولاړه شکر الحمدلله شکر الحمدلله یاره ان شاء الله موږ ته نه ډیر چې دین پر امید شي او زموږ د امید یو دغه پیدا شي چې را شکر الحمدلله زموږ د اوخه چې دین د داګور تم چورلو د مانزه ته ولاړو دې چې دین موږ ډیر زیات خوشاله شو ور بار دین کړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندنا السلام علیکم بابا جی وعلیکم السلام بابا جی څه مسئله دی د ګردو او ټیک ټاک هم لخر دا مثال ورم دم دی صحابه ناراضو د خیر دی ګردو څه تکلیف دا بس یو دوه پیر مواش اسپیټال کې وکړو دا غین اوس دا سر ورم دل دی تیل دی او ټیک ټاک دی دا جی زم کر دے ثواب ہے ناراضو د ګردی پیل وی او مکمل لکد بار وځي وته د تم ډبل ډایلاسیس کړو اوس ماشاء الله پرون ولمون کې سکو او روغ رمټ تیار سو مکمل لکه تولری او دې را پاسې دیم نشو لکه کټ کې بدیم په دوه تنه را نیغه اوس چې ګم دې لکه خپل مونږ او دس دې په خپله او بل شوګر هر څه مکمل کنټرول شي او دا سالورمه پیره دا بالکل لکه اوس او کې هیڅ ډیر خوشاله یو پیغام دا ورکو چې رچا سم مسلې لري هر کس په مریض و د پروتین ډاکټران نه دی بس لري وساتي او بدل ته رو رسی د خدای په حکم پړم بي دم بوته ان شاء الله خو شفا ملويږي ان شاء الله ریا الله ما شاء الله
دل میں خوشی ہی تو اللہ دا ملنگ